السلام علیکم ګرانو کتونکو ډاکټر ګلزار جلال ساس په خدمت کې حاضر دی امید دی چې ساس وختونه وا په خیر تیریږي نن زمنګ په سټوډیو کې زمنګ یو داسي دوه قدرمن میلمانه موږ سره موجود دي چې دا غوي نمونه یو بل سره تړلې دي اسه خو د اداکارې په لحاظ سره دا وایي چې د دوی ډېر ښه کیمستري ده خو زه وایم چې د لیک یا د لیکوال په حساب باندې یا د ډراما نگار په حس باندې او بیا د هدایتکار یا د پروډوسر په حس باندې داسې دوه نمونه دي چې دوی د پاکستان ټلویزیون او خاص کر د پښتو ډرامې په حواله سره پوره یو دور دی پوره یو داسې وخت دی چې هغه موږ ته مخامخ ولاړ دی که په هغه کې هغه کردار دی که هغه قصه ده که هغه پلاټ دی که هغه میسج دی او که هغه تیم دی یا په هغې کې چې څه دي او دې سره سره بیا دا خبره هم شوې ده چې یاره هغه اداکار یا هغه کردار دا یو بل پورې بیا تړلی دي یا یو بل پورې نښتی دي نو د پاکستان ټلویزیون پېښور مرکز په حواله سره که خبر وکړو نو یو موږ سره نن زموږ لومبنۍ میلمه چې دی نو هغه دی پروډوسر پخوانی به ورته وایي بلکې پروډوسر خو نه ریټایر کیږي خو بیا هم د سرکار په حواله سره نو مسعود احمد شاه موږ سره موجود دی موږ ورته پروګرام کې هرکلی وایو مهرباني السلام علیکم دویمه میلمه چې دی نو هغه د لیک په لحاظ سره که هغه صحافت دی که هغه ډرامه ده که هغه د یو رسالې یا د یو کتاب د هغې لیک دی په هر لحاظ سره بیا د هغې کردارونه بیا د هغوی هغه تیم چې دی نو دې وخت کې په موجوده وخت کې خو زه دا وایم چې زمنګ د پښتو د ډرامې په حواله سره زما خیال دی چې دا موږ سره اک یو نوم دی که اردو خبره کوو او که د پښتو خبره کوو دواړه ژبې چې دي نو که هغه موږ د پاکستان په حواله سره یا د نړۍ په لحاظ چې کوم په اردو کې کوم ډرامې تللي دي او بیا پښتو چې دی نو پښتو خو زما خیال دی چې که زه صرف نوم واخلم نو تاسو ته یاد دي موږ سره موجود دی زموږ ډېر خوږ او محترم میلمه ښاغلی نور البشر نوید صاحب منګوته هر کلی وای نو ګرانو کتونکو دا زمنګ میلمانه دي خبره خو ډیره ګرانه زکې چې زکه چې د مسعود شاه صاحب چې کوم ډرامې یا کوم د هدایت کوم خدای پاک ولې صلاحیت ورکړې دي او بیا که د بشر صاحب خبرو کو دا غوي چې کوم لیک ته دا غوي کردار دی دا غوي پلاټ ته دا غوي قصه ده او دا غوي هغه میسج دی نو دا غي خپل اهمیت دی نو شاه صاحب څنګه چې موږ وایو چې دا یو وکیل چې نو دا هغه همیشه پورې تر څو پورې چې هغه په وسي نو هغه کار کوي دغسې یو پروفیسر یا ریسرچر یو ډاکټر پروډوسر دا هغه هم دغه صلاحیت یا دا خوبي ده چې تر څو پورې پکې توانی او خپل کار ول ورزي نو هغه هر وخت تګي بالکل صحیح نو اوس هم دغه تنده شته که نه تنده خو ډېره زیاته شوه زه تاسو ته یو خبر وکړم هالیووډ هغه یو مشهور دغه دی ایکټر هم دی او ډایرکټر هم کلینټ ایسټوډ هغه په 82 کې 84 ایج کې یو فلم جوړ کړو چې هغه آسکرز واخیسته په دغه ایج کې مطلب هغه صلاحیت او فن چې دی هغه ژوندي دا خو هر ټیم کې کېدای شي دا یو هنګر دی یو دغه چې لوږه تا ته وشي نو ته روټۍ غواړې چې روټۍ به خامخام راته میلو شي چل بشر صاحب ته وختي ما کې هنګر راغلی ما کې هغه د ډایرکشن هغه ډېر مزور شو تاسو خبره کوئ خو بشر صاحب د لوږې په نوم باندې یو افسانه هم لیکلې ده نه نه ډېر او د هغې چې کوم د لوږې هغه د هغې خولې دي مختلف اړخونه د دوی کتاب کې دي او بل دوی لکه پوټري هم ډېره مزداره پوټري بلکل دې کې شک نشته دا تا د قدرت دینی نو بس دې له اعظم صاحب له یو یونیک دغه ورکړی ما چې چېر تا ما اعظم صاحب او بشر صاحب سره زه زما زړه دغه خوشحالي زما زړه غواړي چې یاره دی سره څنګه کار شوق یو شوق یې کنه بشر صاحب جی ډرامې کردارونه بیا په هغې کې مختلف نظریې یا په هغې کې مختلف چې کوم پیغام دی خو ټولې ډرامې چې دي یو خدا دی چې موږ وایو چې جوړه دا چې ته واقعي یو کلی دی
او هغه ځای کې دا ټول هر څه رښتیا کیږي یو دا خبره ده. دا ستاسو د ډرامې د ټولو نه اعلی خو دې سره سره بیا دا خبرې دي چې یو خو موجوده وخت دی خو ستاسو په ټولو ډرامو کې چې دی نو موږ چې کوم راتلونکي وخت دی د هغې دپاره هم یو پیغام وي نو دې دپاره تاسو خاص سوچ کوئ که نه بس دا راورېږي. نو زه خو به دا ویم چې زما تعلق چونکې د کلي سره دی او ښار هم زما د ژوند دی یو ډېره لویه عیسه ده او رایټنګ چې دی که هغه شاعري ده او که نثر دی او که ډرامه ده که کالم دی هر څه چې دي نو هغه بغیر د مشاهدې نه مطالعې نه او د تجربې نه نه کېږي. دا درې واړه څیزونه چې یو ځای شي نو بیا یو ښه لیک ترې راځي. نو زما بیا ورته کینی چې ویم لیکي نو او دا خو ده چې دا چې دغه هم ګران کار دی یوازې دا نه ده چې داسې خو ډېر خلک یو څیز ته ګوري خو مشاهده هم شته دی رایټر چې یو څیز ته وګوري د هغې نه چې هغه څه مشاهده حاصل کړي نو هغه بیا د لیک په دقیق کردار کې راولي او په ډایلاګ کې راولي چې په هر څه کې راولي. نو زما د کلي او د ښار ژوند دواړه هغه یو دا مشاهده مې شته. بله خبره دا ده چې بغیر رایټنګ چې دی نو هغه خو به دای شي لکه موږ په کوم حاضر وخت کې اوسو نو دا نه چې د دې حاضر وخت خبره کوو. ښه رایټنګ هغه دی ښه کردار دیګری هغه دی چې هغه د راروانو وختونو لپاره هم لکه څنګه چې تاسو ووایي چې د راروانو وختونو ته هم خپل کتونکو ته دا وښیي چې او دا کېدونکي دی دا به کېږي. صحیح مثلا شاه صاحب که موږ شلمې پیړۍ ته وګورو یا د هغې ادب ته وګورو که نه جي نو دغلته بیا نفسیات یا سایکالوجی راغلی ده. ستاسو ډرامې چې ګورو نو په هغې کې په غیر شعوري توګه او په شعوري توګه په دواړو باندې فلسفه شته خو فلسفې سره تړلی چې بیا د هغه نو میسټیسیزم هغه هم ورسره تړلی دی چې دا دواړه تاسو په شعوري توګه باندې یو ځای کړي دي یا په بشر صاحب لیکلي دي کنه دا د بشر صاحب خیال و او تاسو ولې بیا نور رنگ روغن برابر کړی دی که څنګه؟ نه دا خو زما خو چونکې سبجیکټ دی سایکالوجي او سټوډنټ یم د سایکالوجي نو نفسیات نو دا خو شاید چې لاشعوري طور باندې کېږي معنی ولې چې سایکالوجي کې دا دی چې هغه د کیریکټر انټیریئر پورټری کولو کوشش کوي چې یاره د کې د دننه څه فیلینګس دي د د څنګه به دا مخامخ کوي لکه نو دی او زما بیا دا کیمستری خبره مو که نو په دې بیا موږ دواړه تقریبا یو شان شو او د دم دغه اړه خو د اوس سټډي وه دغه او زما هم خوښه وه. نو صوفیزم یا میسټیسیزم چې دی هغه او سایکالوجي دا دواړه دغه یو ځای شو نو کیریکټر به ته جوړ شو او موږ دواړو به انجوی کولو دا سایکالوجي خو ستاسو سبجیکټ و خو تصوف یا میسټیسیزم چې موږ څنګه ووایو که نه او بیا د بشر صاحب چې هغې له کوم رنګ ورکوي که نه لکه په تندر کې دا شته دی په آسمان کې شته دی او دا نه چې یو ماینر کیریکټر دی یو کردار دی بلکې هغه کردار ته که موږ وګورو د هغه بیا یوازې کردار نه دی هغه ژبه هغه له ورکول هغه ټکي راوستل د تصوف هغه ټکي او بیا هغه ادرول ځکه که موږ د آسمان خبر وکړو یو خوا شاپور احمد خان دی چې یو نواب دی یو د هغه یو امیر سړی دی یو جابر سړی دی او د هغه په مقابله کې بیا یو ملنګ دی دا غرور دی خور سي پریخي دی او بیا یو بل سره داسې برابر شوي دی او دا غوی هر یو ټکی چې دی کنه جی نو زه خو ډایلاګ هم یو ډیر اهم سیز دی د کردار استاد بخنه غوړم استاد دا خبره زلګ دا کوم یو دا جی تاسو وی کنه چې دا د خیالو کو د خیالو کنه نو رایټر او پروډوسر چې دی ډراما ډایرکټر دا بالکل لازم او ملزم دی چې دی ذهني طور هماهنګي نه لري لکه کریکټرایزیشن کیدی نشي توري جوړې دی نشي ډرامه جوړې دی نشي ماحول نشي جوړې دی. زه به په دې عقله یو مثال ورکړم هغه دا چې کله آسمان موږ لکه د دې نړوان دی ما ته داسې لږ عصابي تکلیف راغلو نو یو ورځ دې راغی ما ته تپوس ته راغی چې تا ته څه چللی مېره ما ته به داسې څه مسلې دي ده ما ته وی پرېږده زه د سایکاټرست
هلته ما نمبر اخیستو زه د پاتې کړم ښه وایي ته بس کښېنه دلته نو موږ خبرې شروع کړې ښه چې موږ خبرې شروع کړې نو بس د هغې نه بیا موږ بیا هغه ډسکشن شروع شو بیا د اسمان هغه ستوري او کریکټر دا څیزونه پکې راغلل بیا چې کوم کریکټر ته تاسو اشاره وکړه بیا په هغې کې ما هغه خپل کې تارسس کول نو د هغې نه دا یو کریکټر جوړ شو نو دا هسې نه کېږي دا د یو ذهن خبره نه وي که نه چې رایټر به ووایي چې زه به یو کمره کې کښېنم او زه به دا لیکم تر څو چې هغه سره د خپل ډایرکټر د خپل ډرامه پروډوسر خبره نه وي ډسکشن نه وي نو لکه یو ښه سکرپټ نه شي راتلی ښه سکرپټ هله راځي چې دوه ذهنونه یو ځای شي او هغې کې لکه تنقید برای تنقید نه تنقید برای تعمیر چې وشي نو بیا یو ښه کردار به ترې راځي ښه ډرامه به ترې راځي خو که زه دا د خپلې انا دغه وګڼم مسله وګڼم چې ما ته شاه صاحب یا ما ته بل ډرامه ډایرکټر ولې ووایي چې دا دا ښه خبره نه ده لکه زه اوس هم ویم چې لکه زه به ډرامه زده کوم هغې وجه دا ده چې څونه وخت تېرېږي انساني قدرونه بدلېږي ضرورتونه بدلېږي کردارونه بدلېږي ګوره اوس ډرامه صرف مردان سوابی دی چارسدی او د پېښور نه ده ډرامه خو اوس د نړیوال دغمه دی او ټولې مسلې زموږ یو دي انساني مسلې چې چېرته یو شي د تندر یا د کردارونو خبره وکړه که نه یا دا څنګه راغږېږي نو موږ به ګرانو کتونکو مسعود شاه صاحب هم موجود دی او بشر صاحب هم د دوی چې کوم محنت دی کوم صلاحیت دی اسمان که تندر یا نور یو ډېر بې شمېره ډرامې دي خو موږ ګورو چې اوس موږ څه ګورو او بیا به تپوس کوو دوی نه تاسو موږ سره اوسئ او دا دوه کلپس دي دا ګورو خان بابا څه شو فیزو زه راغلم خان بابا دخوا راځئ کښېنئ خان بابا تاسو په دومره وړه خبره ولې ځان له تکلیف ورکوئ ما د انګرېزانو دور لیدلی دی فیزو انګرېز به په وړې وړې خبرې ډېر غور کولو د هغه په خیال د هرې غټې واقعې په شا یو وړه خبره وي خان بابا ما فیزو ته ټول حال ویلی فیزو ستا څه خیال دی د شناز د خط د جواب نه د نواب شاپور احمد خان د پټکي عزت ما کوه په خپله ژبه کې خپل زوی ته زما د شکست اعتراف نه دی په کار ما ته د نواب وارس خان بابا شناس خو په خپله د محرومۍ ښکار دی ستا د لاسه د شناس د محرومۍ دا علاج نه یې چې ته زما د سره پټکي کوزي او دغه پخپو کېږدې ته خو د محرومۍ دا علاج و چې ما د ځمکې نه پورته کو اسمان ته مې وخېجولو ناسته ولیکه چې د اسمان نه ځمکې ته د راټوپ کولو ګستاخي نه کوي خان بابا ما چې درته څه وویې داسې ولیکه هر بار ټکې په ټکې تاسو د خدای مونږ دپاره لري زما بچي تاسو سره عادت دي زه ویم زما څه ضرورت دی د پلار ضرورت وي خامخا وي تا جمال شاه ته نه دي ویلي ښه نو دا خبره به هم زه کوم بابا ته پته ده چې مونږ د نیا بیبي خبره نه غورځو وایه نیا بیبي څه حکم دی
کمال شاب جی مسعود شاہ صاحب تندر او اسمان خدای واره کې خبره کوم او وختي مونږه نوې سیریل باندې کې ڈسکشن کولو نو لکل نوې نوې ډراما او پاغي سکرپټنګ باندې کار کوم د دې وختي او کریکٹر کې صدقه وې او زما د خوشاله نړو دغه شته تم وا کمال یو کو دا دې څنګه راو وای پس خدای راو ستو نو ما څه سوچ نو تا مونږه انجوی کوو یو بل سره دا کردار باندې ڈسکشن کوو دغه کوو مزه راکوي چې یار یو بل ته خبرې وکړو دی وخت وي ګوره وي یار چې دواړه کېناستو دا هر څه په خپله اوس راځي دا دا ضروري هر ډایرکټر دپاره چې رایټر په ذهن باندې پوره پوي نو الله به ښه ډرامه ورکوي اوس رایټر یو طرف ته روان یو ڈائریکٹر بل طرف تو روانی دغینی ذہنی ہاں مانگی مانگی جی ہاں بیا چرم خوشی نشی جوڑے دے بشر سے د لیکوال ٹھیک دے نور خو ہر سچ کما اڑخ ندی خدا ہم دے د خپل قوم دا پارا د خپل خور دا پارا د وطن دا پارا یو پیغام یاد راتلن کی نسل دا پارا یاد خیگڑ دا پارا بیا دا خبره چې د نو دا منګه په کامیډي کې یا په خندا او یا ټوک ټخالی چې کوم ډرامې یا سیریس نو تاسو چې دا میسج کنوي کوي دا پیغام ورکوي نو په کوم یو کې ګران دی یاره ما ته په کامیډي کې ګران دی ښه هغه وجه ده چې ما زیاتر ټریجیډي ډرامې دي کړې دي ښه او هغه کې مال چې څونه خوند راکړي نو په کامیډي کې مال هغه عمر لکه چې زسته میسج په خندا خندا کې یا پټو کټو کې خبر ورسی کنه واو واو نو او بل دا تاسو دی یو خبر وکړو چې مونږه انجای کوو خو لکه دا وی ورچ دا سګوري کنه نو د دې په شا خو نور داسې ډېر خبرې داسې ډېر اختلافات چې هغه خو بل څوک ته خبر دی یا رایټر ته خبر یا ډرامه پروډوسر ته خبر نو زمو د خو په داسې زینو کې ډېر اختلافات مې ډېر لکه تریخوالی هم پکې راغلي خو هغه هغه مزاجن تریخوالی نه هغه د یو رامې د پاره یې کنه لکه زه به یو د اور خبر وکم هغه دا چې موږ کله تندر وایند په تلو نو د مسله اختلاف ما مشال کریکټر ما شو ما ما چې مړکوم به دی وی چې نه زاله مدا چې مړکوم بشر صاحب دا خو ته ما ملو در رمې نه پس دا ماشوم کو ژوندې پاتې شو نه خو دا غي مثال هم در کړو نو خو ما هم درته مثال در کړ چې کله یو رائټر رائټینګ کوي نه هغه د خلکو د لوستون کې او د کتون کې ذهن سره لوبه کوي اوس چې زما پر رائټینګ باندې څوک پوښي چې دې نه پس دا سین داسې دی دا کریکټر بداسي نو دا خو هغه خو زما ذهن مخکې نه ولوستو نه زه کوشش کوم چې را زه خپل کتون کې دا غ خپل سوچ نه واړم او زه ورته ودا سي خبر ورکم چې هغه دا غ ذهن کې ني نو ما هغه ماشوم مړک ځکه چې دی بیا ما سره ایګری شو خو دور سره بیا یو بل کار وکړ دور سره بیا دا سي کار وکړ چې دور ته هغه ماشوم نور دا غ شو شارټ شو د زنګلو د منډو د لوبو د خندا هغه پکې واچول نو د خلکو هغه ذهن اگے طرف تو بیا غلط غنتا کہ اپ پیسیفائی چھو تو منگو وایو کہ ہا مسد شاہ صاحب ہم دا خبر ہے
دا ما بشر صاحب سره ڈسکس کړم بلکې دا یو مثال مر کړو د دې چې کوم ماته خبره کړو واغم لوجیکل و خو تاسو چې اختلاف کو یا منګه چې وایو زکه دا ماشوم چې دی دا خو سباونی کنه دا هوپ ته دا خو امید دی نو دلته دا ماشوم دا خو بشر صاحب خو زکه ملک چې دی چې دا سیر دومره ټریجک شي چې خلکو ته همیشه یادی نو تاسو سو ویو پوینټ ته دی ماحول دا سي جوړ شو چې هغه باندې نېسرل حکومت شوی نه وي هغه باندې کوک ټف کاری دا زګه به ما د سره اګری کا د یوې چې به اګری هغه وځه دا چې یو فلو کې یو شیر وانی موږ دا سوچ نه کوو چې هر خلق په دې باره کې سوچ سکي او دغه بس کوي د ډرامې حواله سره سوچ کوو چې هر دا داسې روانه د داسې دی لاړ شي نو ما خپل نوٹ کا ما خپل یو فیلنگ د جڑا ما ل جڑا راغلی وا خو چې ایڈیٹنگ ما کولو خو ما بیا چې دا پیسیفای کو دم دی و جنا چې یار زی برباد کوم نو دا خلکو سر وسالی نو ما دا غا اثر کومول دا زړه دا مې پکې ور وا چولو چې د دې لایف څنګه وسمره خوشاله دا بیا دا خبر دا کومیډی دا مزد شاه صاحب چې اومدا اداکارانی اومدا خلکی سلګون تک پکې بدلنی او بیا اغه یو بل ډرامه جوړی او بیا بشر صاحب چې کم کومیډی یا خدای پاک دو بخی اعظم صاحب چې ستړي مشو سم زمنګ یو کلاسیک دی یا دنیا لیوانه یو کلاسیک دی یا داسې کردارونه دی چې لکه کفرس کمنګ غوینه مې نو لکه رحیم شہزاد څوک نه پیژني هو کلاشن کوب ماما پیژني ٹھیک ده کنه جی یا دغه سه علمزی مجاهد نه پیژني خو جانان پیژني دا د کمال دی د لیکوال نو دا کمال چې دی یا په کومیډي کې دا سه نور نمونه مونږ غشتې شه دا خو یوسو نمونه دی نو دا کیمستری دا خو بشر صاحب خو چې راز خو سیریس چې کمی ټریجک سٹارټ کومه تاسو بیا تاسو خو چونکه دا خبرو مې چې ټلویزیون کې خلک ګورم کنه لکه چې منګ وایو یوازې نه چې دا ما خو خاده ده نو هغه د پاره بیا څه کوي کنوینس کو کوشش مې وکړو چې یا ته لیکلې شي ته ولې کامیډي ولې نه لیکي بیا موږ یو دا جهانگیر او دا علم زیب دا بالکل نه ویو کنه په دې دوه کیسه نه شروع شوه نو بس د اګریکا نو هغه چې موږ هو کنه د مې ته انجمنت خو ماتم ما هر سم د ویلیو کامیډي ولې نه کو بیا کې نه ستو بیا روغ لی ونی موکا نو هغه خو تر اوسه پورې خلک بل دا چې احساس خپل یو سوچ دی یا د هر یو پروډوسر یا د هدایتکار وته وایو چې دا سوچي د هر چا خپل سوچي بشر صاحب چې دی نو هغه خو چې کوم دا یو خپل به حیثیت د لیکوال یا صحافي هغه سوچ هم شته دی هغه سوچ بیا په یو خاص فریم کې اکوموډیټ کول دا بشر صاحب ډیر ګران کار نه نو ګران کار وای خو لکه ناممکن خو نه دی کنه صحیح او بل دا چې کله رائټر او پروډوسر کینی او ډیر ناممکنات چې دي نو هغه ممکن کی او خون هغه کنه چې لکه سونه ګرانی سونه هغه کې چیلنجز او څنګه هغه موږ خایسته کوو نو یوازې رائټینګ څه خبره نه ده زب ډیر خصي زوري کوم خو چې هغه سره کله د اک نغنی کمال نی یا ور سره د ډایریکشن نی نو یوازې خلی کل خو مطلب نه دی کنه کردار نگاری خو ال روزی چې لکه هغه له جبه ورکی او هغه له ډایریکټر خپل یو مهنت او صلاحیت پکې زیږي نو دا خو یو شریک کار دی نو ناممکن نه ده او ګران ده او ګران کې هم لکه فن دی کنه ځکه چې دونه دای خبره لګ ایکسپلین کوم نور مزید زما کوشش دی چې بشر صاحب سلی کلی دین مو زه دا خیسته کوم زه دا داسې وکم چې د خوشحال شي او د پکې فیل کې چې یاره دا لږ زه خو زما ډایرکټر ډېر خو کو دغه خواهش چې یاره
د د لفظونه لکه د د په اسمان کې زما چې ټول نه زیات سځه خوخو هغه او د بچاجی ډایلاګ ښه هغه ډېر پاورفل ډایلاګ شو هر ډېر هغه ټول رحمان بابا صوفی زما کې ختم وو زما په خیال تاسو وګورئ بیا وګورئ بالکل هغه ذکر مونږ مخکې مو ځکه چې اردو کې مونږ چې بیا خیام دا قسم هغه خو لږ ډفرنټ خو دغه قسم دغه د شپې ما شوټنګ کولو یو چا کور کې لکه یو لان کې د شپې یاره هغه باندې چلو شو او هغه داسې مزدار وکړو چې زه حیران شوم چې هغه لفظونه او هغه سوچ او هغه هغه د خدای او د دغه ذکر رشته تعلق نو هغه خیام سرحدی هم ډېر انجوائے کړی و مسعود شاه صاحب نورالبشر نوید صاحب لکه په ګنټو ګنټو وخت چې دی تاسو دپاره دا ډېر لږ دی خو مونږ ګرانو کتونکو داسې به ووایو چې مونږ دا خبرې ختمو نه بلکې مونږ دې دی کې دا خبرې پرېږدو او په راتلونکي وخت کې چې کله هم مقاملو شو انشاءالله نو تاسو ته مونږ بیا نورې خبرې کوو خو تر دې دمه د خپل وخت مطابق مونږ شکریا ادا کوو د مسعود احمد شاه صاحب د پاکستان ټلویژن په حواله سره یو لوی نوم او بیا نور البشر نوید صاحب د لیکوال په حیث باندې د ډرامه نگار په حیث باندې یو ډېر لوی نوم ستاسو جی دراتلو ډېره ډېره مننه او ان شاء الله چې ستاسو دا صلاحیت او دا محنت دا به زمونږ د کتونکو دپاره همدغسې جاري ډېره مننه.